د پېښور په مالګو منډای کې د درملو یا دوايانو تر ټولو غټ مارکیټ کې د افغانستان سره د لارې تړلې پاتې کېدو له امله د دې مارکیټ د اتحادیې په خبره پر کاروبار کې نیم پر نیمه کمی شوی دی. په دې مارکیټ کې شاوخوا 1400 دوکانونه دي او زیاتره کاروباریان یې د ګاهک پر انتظار ناست وي. زیاتره کاروبار زموږ خلک چې کوم دی افغانستان سره دا کار روزګار کله نه چې بارډر باندې شوی دی زموږ په صوبه کې مخکې نه هم کار روزګار نه و ځکه چې زموږ په صوبه کې به کم زموږ فاټه علاقې دي هغې کې اپریشنې وې هلته کار هسې هم نه و کم کار چې افغانستان سره ټکه پکه کېدل هغه د بارډر د بندېدو وجې هغه هم بند شوی دی. دلته به یې داسې کار و چې لکه کله به چې موږ ته اډر راغلل افغانستان نه نو هغه به داسې نه و چې لکه یو دوکاندار سره به کار روزګار و یا به هغه سره برابرېدو هغه سره به ټوله نه منډۍ مصروف وه ټول دوکانداران به مطلب هغې سره مصروفه شول کار روزګار به روان و د یو ګاهک سره داسې به چې لږ شل ګاهکان رال مطلب کار به نور هم زیات شول نو کله چې دغه سیسټم باندې شوی زموږ دلته کې کار روزګار بیخي مطلب ټف دی. دغه مارکیټ اتحادیه وایي په ملک کې د دوايانو زیاتو قیمتونو له امله کاروبار د وړاندې نه خراب و خو د پاکستان افغانستان د پولې تړلې پاتې کېدو سره د زرګونو خلکو معاش د زوال سره مخ دی. او اوس دې پابندۍ سره دو شو چې کم الریډي رجسټرډ میډیسن افغانستان کې چې کوم به دلته مینوفیکچر چې کوم دی هغې هلته ځان رجسټرډ کړی نو هغه رجسټرډ میډیسن هم چې کوم دی په هغه خلکو باندې بند شو. زموږ په دې نمک منډی میډیسن مارکیټ دا که موږ وګورو د پاکستان ټولو نه غټ میډیسن مارکیټ دی نو دلته نه به هم چې کوم دی ریګولر بیسس باندې چې کوم خلک رجسټرډ وو یا چې چا خپل پروډکټ هلته رجسټرډ کړي وو د هغوی د چې کوم پروسس وو د هغوی چې کوم ایس او پیز وو د هغه ایس او پیز مطابق هغه ټول میډیسن به دلته نه په یو لیګل وی په یو لیګل چینل باندې تله نو هغه پابندۍ سره نو ډاوټ چې افیکټ دلته پرېوتی دی خو زیات افیکټ په هغه خلکو باندې دی چې چا به دا استعمالول. د پاکستان د ډان ورځپاڼې د ډسمبر د 18 د رپورټ تر مخه پاکستان نه افغانستان ته د درملو او د جراحۍ د آلاتو کاروبار د کال په سر د 200 میلیون ډالر و چې د روانو حالاتو له مخې د زیان سره مخ دی. په کابل کې د طالبانو د حکومت مرستیال مشر مولا عبدالغني برادر د نومبر په میاشت کې اعلان کړی و چې د پاکستان نه افغانستان ته د دوايانو په وارداتو به بندیز لګول شي. د په افغانستان کې د دوايانو کاروبار کوونکو ته خبرداری ورکړی و چې په پاکستان کې کاروباریانو سره خپلې ورکړې درکړې پر 3 میاشتو کې هوارې کړي. وسیم سجاد، مشال ریډیو، پېښور.